د کہانی شروعات کیږي د یو درې دوستانو نه چې هغوی د کیبل کار په مدد باندې د غر سوګي ته خیږي او دا غځای نه په سکیټینګ باندې راځي. خو د تلو په دوران کې دغه کیبل کار ودرېږي چې دې سره دا درې ونه ډېر زیات ویریږي او شاته چې کوم دوه کسان یې هغوی هم ډېر زیات ویریږي چې دلته دا جون نومې سړی دغه کیبل کار رقول شروع کړي چې دې سره ایما ډېره زیاته ویریږي چې دلته دا ډیني نومې هلک دا شان کړي او دې نه پس کیبل کار روان شي او دوی د غر اونچایۍ ته ورسي چې هغې نه پس دوی په سکیټینګ باندې ښکته راشي. دې نه پس هغې راشي خوراک دپاره. خو دلته جون وایي چې موږ پوره انجوی ونه کړه او موږ له پکار چې واپس په دغه کیبل کار کې د غر اونچایۍ ته لاړ شو او هغه دا ټول هم کنوینس کی چې دا ځل به د شپې په ټایم کې لاړ شو. خو د دوی د راتلو نه مخکې هغه کیبل کار بندېدو والا وي خو دوی ډېر زیات ضد وکړي او هغه ګارډ ته وایي چې خیر دی موږ یو پیر د غر دې اونچایۍ ته ورسوه او ایما هم ورته ووایي نو هغه د ایما خبره ومني او هغه ورته وایي چې دا به د لږ وخت دپاره کولاومه او هغه ورته دا ووایي چې زه به تر هغې پورې نه ځم چې تر څو پورې تاسو ښکته نه یې راغلې. دې نه پس هغه کیبل کار روان شي او د دې نه د دوی شروع شي خراب وخت. هغې نه پس هغه ګارډ ته خپل مالک आवाज وکړي نو هغه یو بل سړي ته आवाज وکړي او دا ورته ووایي چې په دې کیبل کار کې یو درې کسان ناست دي او هغوی د غر اونچایۍ ته خیږي او چې تر څو پر هغوی واپس نه راغلې نو ته دا کیبل کار مه بندوه او هغه ګارډ د هغه ځای نه لاړ شي او لږ وخت پس درې کسان د غر اونچایۍ طرف نه راکوشي په سکیټینګ باندې او هغې نه پس دغه ګارډ دغه کیبل کار بند کړي او د هغه ځای نه لاړ شي. خو افسوس دا هغوی نه وي ولې چې جون ډیني او ایما هغوی په کیبل کار کې اوس ګیر شو او هغوی ډېر په اونچایۍ باندې وي نو هغوی ته داسې لګېدو چې کیدی شي د بجلۍ د خرابتیا د وجې دا کیبل کار ودرېدو. اوس څه غنټې تېرې شي نو دوی ته پته ولګي چې موږ اوس دلته ګیر شو او دوی ډېر زیات په اونچایۍ باندې وي نو هلته ډېره زیاته یخني وي او یخ طوفان هم راتلو والا دی او دلته دوی سره موبایل وي خو د ډېر اونچایۍ د وجې دلته سیګنل یې نه وي چې دوی چاته د مدد دپاره وموي او لږ وخت پس هر طرف ته تیاره شي او هلته ډېر تیز طوفان هم شروع شي او دلته جون هم ډېر زیات ویریږي ولې چې هغه به دې دواړو له سهاره ورکوله هغه اوس پخپله ډېر زیات په یره کې دی او دوی چغې سورې شروع کړي د مدد دپاره خو د دوی اواز څوک ونري نو دلته دوی دا اوس ومني چې موږ زر مړه کېدو والا یو. خو دلته دوی اواز واوري چې دا بل څه نه بلکې د ټرک اواز وي نو دوی چې دا وګوري نو چغې سورې هم شروع او ښکته هر څه خطا کوي چې دا سړی موږ وویني خو دغه ډرایور د دې اواز نه اوري ولې چې دی خپل ملګري پسې راغلی وي او هغه ورته میلو نه شي او هغې نه پس هغه ټرک هم دغه ځای نه لاړ شي چې د دې همت بالکل مات شي. اوس خو برفاني طوفان هم ودرېږي خو یخني ډېره زیاته وي چې دلته دوی ته اوس ساه غشتو کې هم ډېر زیات تکلیف وي خو دلته ډینې ته بله خبره هم رایاده شي هغه ورته دا وایي چې دا ځای به 2-3 ورځو پورې بند وي ولې چې ډېر تیز طوفان به راځي یعنې اوس د دوی د بچ کېدو چانسز نور هم کم شو. نو ایما چې دا خبره وورو نو هغه په ژړا شي خو دلته له ډینې تسلي ورکړي او دا ورته ووایي چې زه به تاسو له ضرور څه لاره روباسم زه تاسو داسې نشم پرېښودی دلته. خو دلته د ایما د لاسونو نه دستانه هم پرېوځي خو دلته ډینې اخر هم یو ډېره خطرناکه فیصله واخلي او هغه دا وایي چې زه به سیده د دې ځای نه ټوپ کړم او ستاسو دپاره به مدد راوغواړم. خو دلته دا دواړه ډینې ډېر منې کړي خو هغه د چا خبره نه اوري او سیده دغه ځای نه ټوپ کړي او موږ څه وینو د هغه دواړه خپې ماتې شي او د ډېر درد د وجې هغه ړقېدی هم نه شو. نو دلته چې ایم او جون دا وویني نو هغې نه یو دوه خطا شي خو مجبوراً د ډینې مدد دی نشي کولی او دلته جون ایما ته وایي چې د دې ځای نه 2 کیبل کار شاته پوړی دي خو هغه ځای ته تلل هم ډېر زیات مشکله دي خو ایما ول حوصله ورکړي او دا ورته ووایي چې ورشه هغه ځای ته ځان ورسوه. خو جون چې څنګه په هغه کیبل کار باندې وخیږي او کیبل باندې لاس کیدي نو هلته د هغه دستانې موشلیږي او لاس هم زخمي شي چې هغه د یارې د لاسه واپس راشي او دلته حالات نور هم خراب شي او طوفان بیا راشي او بل خوا ډینې د مرګ خوله کې ځان په خپله ورکو ولې چې هلته یو لیوه راشي او داسې ښکاري چې هغه ډېر زیات وږی دی او بره نه دا منظر جون او ایما ویني نو ډینې چې دا وویني نو هغه مخ په خپله ټوپۍ کې پټ کړي ولې چې هغه د دې ځای نه منډه هم نشي والی او زر د یو لیوه ګروپ راشي او په ډینې باندې حمله وکړي او ډینې خوړل شروع کړي او ایما او جون دا منظر ویني او ډېر زیاتې چغې سورې وایي خو افسوس هغه د ډینې مدد نشي کولی او دا دواړه اوس ډېر زیات خفه وي او لږ وخت پس ایما جون ته وایي چې دا ټول غلطۍ ستا دی ولې چې تا په موږ باندې زور راوړو چې د شپې په ټایم کې موږ د پهاړي اونچایۍ ته وخیږو خو دلته ورته جون وایي خو ما په تاسو باندې ډېر زور راوړو خو تاسو هم غوښتل چې هغه ځای ته لاړ شو او غلطۍ صرف زما نه د ټولو دی او اوس برفاني طوفان هم شروع شي چې د ډینې لاش په واوره کې پټ شي او په بحث کولو کې د ایما او د جون سترګې ورشي او اوس سحر شي او د ایما چې سترګې کولو شي نو هغه وګوري چې د هغې لاس هغه روډ پسې نښتې دی نو هغه چې دا وګوري د هغې نه یو دوه خطا شي او هغه د لاس لرکولو کوشش هم کوي خو هغه لاس هغې پسې سخت نښتې وي او د دې لاس هم زخمي کېدی شي خو ایما بیا هم کوشش وکړي او هغه لاس د هغه ځای نه رالر کړي خو د هغې د لاس هغه سرمن هم بیلی شي چې دې سره د هغې لاس ډېر زیات زخمي شي او دې کې د جون هم سترګې کولو شي او هغه چې ایما وویني نو ډېر زیات خفه شي او اوس خو نور هم راختلي چې د هغې د وجې یخني کمه وي خو د یخنۍ د وجې چې د دې کومه سرمن زخمي شوې ده دغه نور د ګرموالي د وجې د
دوی دا زخم سوځېدو او جون ایما ته وی چې زما امید دی چې زمونږ د مدد لپاره به ضرور څوک راځي خو دلته غنټې تېرې شي او د دوی د مدد لپاره څوک برا نشي او دوی د یو ورځ نه څه خوړلي هم نه وي او دوی ته د باتروم هم ضرورت وي خو دوی د باتروم هغه ضرورت په هغه ځای کې پوره کړي چې دې سره د دوی دا کپړې هم لمدي شي او نور هم د دوی یخني کېدل شروع شي نو دلته جون اخر هم همت بیلی او هغه دا وی چې د ناس نه سم نه کېږي زه اوس په هر حالت باندې ځان دغه شاته ټاور ته رسوم چې دې ځای نه دواړه وځو او دې نه پس جون په هغه کیبل باندې هغه ټاور له ځان رسولو کوشش کوي چې د هغه ګلبز هم په هغه ځای کې نښلي او لاس هم زخمي شي خو د هغې باوجود هم هغه بل کیبل کار ته ځان ورسوي بل خوا د ایما کیبل کار یو جټکه ووخي نو دلته ایما ته پته ولګي چې دغه کیبل کار سکرو ډیله دی او هغه کیبل کار کله هم غورځېدی شي او اوس جون د هغې د مدد دپاره واپس هم نشي تللی ولې کو دې د هغې د مدد دپاره ځي نو دلته د ایما جون ته خطره ده او جون په مشکل باندې یو کیبل کار ته راورسي او هغې نه پس هغه بل کیبل کار ته د تلو کوشش کولو چې دې سره د هغه لاسونه ډېر زیات زخمي شي او هغه د دستانې د وینو نه ډکې شي خو جون په څه چل باندې ځان ورسوي خو هغه هم لا ښکته نیکو شوي ولې موږ څه ګورو هلته ځنګلي ځناور راشي نو جون ایما ته وایي چې لاندې څه خطا کا چې دغه ځناور دې پسې راشي او زه لاندې کوشم خو د ایما د ډېر کوشش باوجود هم هغه ځناور د هغه ځای نه لاړ نه شي خو بل خوا جون هم په هغه پوړو باندې کوشي او داسې ورته لګېده چې ما یو ډېره غټه کارنامه وکړه او هغه په جلدۍ کې دغه ځای نه وتو والاو چې خپل ځان هم بچ کم او ایما هم بچ کم خو دا د صرف یو سوچ و او جون چې څنګه دغه ځای نه وځي نو هغه پسې ځنګلي ځناور ورمنډه کي او اوس د سهار نه شپه شي خو د جون هېڅ پته ونه لګي او ایما هلته اوس یوازې وي چې هلته هغې سترګې ورشي او وده شي او اوس سهار شي او ایما چې د خوبه راپاسي نو هغه وګوري چې جون لا تر اوسه پورې نه دی راغلی او هغې هم اوس دا فیصله وکړه چې د ناستې نه ښه ده چې کوشش وکړمه مرګ خو دواړو طرفو ته دی خو یو طرف ته لږ چانس شته د بچ کېدو او دې نه پس هغه د هغې کارډ نه راټوپ کي چې هغه خو لاندې راپریوځي خو د هغې په خپه باندې هغه کیبل کارډ هم راپروځي چې د هغې د وجې هغه د درد د لاس ډېرې چغې سوري شروع کي خو ایما خپل درد هیر کي او هغه په راښکلو باندې مخکې روانه شي او لږ مخکې تلو نه پس هغه وینو داسې لګېدو هغې ته چې څوک یې په راښکلو د دې ځای نه بوتلي دي او چې لږ مخکې نوره لاړه شي نو هغه د جون لاش وویني چې هغه نه ګیر چاپېره د یو لیوو ګروپ وي او هغې د جون غوښه خوري خو دغه دوران کې یو لیوه ایما هم وویني او یو شان ورته ګوري او د هغه په خولې باندې وینم وي خو هغه لیوه دې ته څه ونه وي ولې چې هغه موړ وي هغه د جون غوښه خوړلې وي او دې نه پس ایما ډېره په مشکله باندې مخکې روانه شي چې لږ وخت پس هغه ځان سړک ته ورسوي خو هلته هم لرې پر څوک نه وي او ایما هلته بېهوشه شي خو لږ وخت پس هغه ځای کې یو ګاډی تېرېږي چې هغې ایما وویني او هغې د ایما د مدد دپاره ودرېږي او دغسې د ایما نه به دا سفر کله هېر نه شي ولې چې هغې د خپلو سترګو وړاندې د خپلو دوستانو مرګ ولیدو او په هغې کې صرف دا بچ شي او ډېره په تکلیف کې وي او دې سره دا کهاني ختمه شي که ستاسو دا کهاني خوښه شوې نو دا ویډیو در سره لایک کړئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ د کهانۍ شروعات کېږي د یو ښځې خاوند نه چې د ښځې نومي نوم او د خاوند یې میټ نوم وي او در اصل نومي یو رایټره ده چې هغه د کار دپاره نوروې ته راغلي وي خو د شپې په ټایم کې د هغې سفر یو پهاړي علاقې باندې راشي چې هلته ډېر تیز برفیله طوفان وي نو دلته دوی ډېر تیزۍ سره روان دي چې ځان هوټل ته ورسو خو د برفیله طوفان نور هم تیز شي نو دوی دا فیصله وکړه چې شپه به دلته تېره کړو چې څنګه سهار شي نو دې ځای نه به وځو چې دې نه پس دوی په یو سنسان سړک باندې ګاډي ودرئ او دوی ناست وي چې په دې کې د دې سترګې ورشي او چې څنګه په سهار باندې پاسي نو د دوی بالکل هوش والوځي ولې چې دوی ګیر چاپېره وګوري نو د دوی ګاډی په واوره کې ګیر شوي وي چې نومي او میټ دا وګوري نو هغې هم ډېر زیات ویریږي او دوی د دې ګاډي د دروازې کولاولو کوشش کو خو هر طرف ته واوره وي د دې د ګاډي دروازه هم نه کولاوېده او دوی اوس په دې واوره کې ګیر شو چې د وتو یو لار نشته نو نومي میټ ته ډېره زیاته غوسه او دا ورته ووایي چې تا ته ضرورت اوسه چې تا په دې دومره خطرناک ځای کې ګاډي ودرو خو میټ سره اوس جواب نه وي د دې خبرې او اوس میټ د ګاډي سټارټولو کوشش هم کوو چې دا ګاډي سټارټ شي نو زه به د دې ګاډي په ذریعه باندې دا واوره ماته کړم خو هلته ګاډي نه سټارټ کېږي ولې چې د ګاډي انجن فریز شوي وي او اوس دوی موبایل هم چک کوي خو په هغې کې سګنل نه وي او دا مو ته پته نه لګي چې بهر به برفیله طوفان او که نه او هر سکنډ پس یخني زیاتیږي او بل خوا د یارې خبره دا ده چې نومي پریګننټ هم وي او د دې حالاتو د وجې د نومي طبیعت هم اوس خرابېدو والا دی خو نومي ته دا یقین و چې څوک ناڅوک په دې روډ باندې تېرېږي نو موږ به ضرور ووینو او بچ به هم کي خو هغې ته دا پته نه وه چې هغه برفیله طوفان اوس هم شروع دی چې د هغې د وجې ټول سړک بند شوی دی د دې د وجې ټول خلک بهر نه دي راووتې او که په هغه ځای څوک تېر هم شي نو د دې ګاډي د جوخت نه نه ښکاري لرې خو لا ډېره غټه خبره ده اوس دوی سره خوراک او څه اوبه وي او که دوی ګزاره کوي نو دا خوراک ډېر ټایمه پورې دوی خوړی شي نو دلته نومي میټ ته وایي چې تا له پکار چې د دې ګاډي د دروازې شیشه ماته کړي او د بهر وتو څه لار جوړه کړي نو دلته میټ نومي ته وایي چې ما ته پته نه لګي چې بهر طوفان دی او که نه او که زه د ګاډي دا شیشه ماته کړمه نو ګاډي ته به م واوره راشي او بهر ډېر تیز طوفان دی نو موږ به کم خوځو چې د دې یخوالي د وجې به زموږ مرګ وشي اوس ورځې تېرېږي او په دې کې 3 ورځې تېرې شي خو ښه خبره دا ده چې دوی سره کمبل شته چې د هغې د وجې دوی ته ډېر مشکلات نه وي او دوی لګاتار دا کوشش کوي چې په څه چل باندې ځان وباسو او میټ په ډېر کم خوراک کوو هغې به زیات در خپل خوراک نومي له ورکوو ولې چې نومي پریګننټ او هغې ته د خوراک ضرورت دی
اوس میډ مخ کې سیټ ته راوړی د آرام لپاره او شاته نومي ناسي په خپل ډایري کې لیکل کوي چې د میډ اس خوا سره د اوبو بوتل پروتي چې هغه لک شانو خو نو دا اوبو بوتل پریوزي او هغه اوبه گاډي کې توی شي چې سره میډ ډیر زیات غوسه شي په نومي باندې خو لږ وخت پس میډ ته د غلطۍ احساس شو هغه د نومي نه معافي وغواړي اوس شپه شي او دی کې اچانک دوی ته دا محسوس شي چې د گاډي د پاسه څوک روان دي چې سره دوی ډیر زیات چغې سوري شروع کړي چې زمونږ د आवाज ووري او مونږ بچ کی خدا انسان نه بلکې یو ځنګلي ځناوري چې هغه د دوی شور شرابه ووري نو دا غزې نه وتښتي چې سره دوی ډیر زیات نا امید شو ډیر زیات خفه شي او اوس ورځې تیریږي او دوی ته دا احساس شو چې زمونږ د بچکولو لپاره څوک هم نه راځي او یو شپه میډ شمه راواخلي هغه بل کی او هغه د شیشې طرف ته ونیسي چې لکه ډیر وور ویلی شي او مونږ لګي وبو وسکو خو هغه وور ډیر زیات موټی وي هغه د ویلی کېدو نوم نه اخلي خو لږ وخت پس دی لګ ډیر وور ویلی کی او لږ شان د ګاډي د شیشه مخ کته کی شاته په ګاډي کې نومي پرته وي هغه په سوچ کې تلی وي او هغه سره لاس کې موبایل وي چې دی کې اچانک دا غینه هغه موبایل وغورځيږي چې دا غینه بیټري بهر راوځي چې هغه خپل موبایل راواخلي او هغه کې بیټري واچي نو خوش قسمتۍ سره په هغه موبایل کې سیګنل راشي چې هغه زر خپل پلار ته رنګو کې په جړا شي ورته دا وویل چې مونږ په نوروي کې په ګاډي کې ګیر شوی د وره د لاندې او هغه چې خپل پلار ته څنګه لوکیشن وای د کې بد قسمتۍ سره د دې موبایل بیټري ختم شي چې د سره میډ ډیر زیات غوسه شي او هغه ته دوی چې مال به د موبایل راکړو ما به ته د دې لوکیشن باره کې زر ویلیو او مې ډیر زیات خفوي هغه نو می ته وای کوم خپل نوکری نو پرې خنه زبر تاسو سره نه راتلم او موږ په داسې حالاتو کې ګیریدوم نه او اوس نو می ډیر زیات اوږي او تګي وی او د دې دوه په منځ کې بحث شروع وی نو می وته چې تال نو پکار چې تل ته ولاړ وي ته به سیده هوټل ته تللی وي اوس ورځ تیریږي او په دې گاډي کې د دوی نه ورځ وشوي او د کم خوراک د وجې دوی ډیر زیات کمزوري شو خدای باوجود به میډ په خپل کم خوراک او نو می له خپل خوراک ورکاو نو دلته نو می میډ ته په جړه کې وی چې موږ له پکار چې د دې گاډي د شیشه ماته کو او د بهر وته لار وباسو خو میډ همت نشو کولی ولې چې هغه بهر بم ډیر زیاته یخنی وي او دغه سدرې ورځې نورم تیری شي چې په دې گاډي کې د دوی یو لس ورځې برابر شي او اوس نو می ته دا لګیدو چې موږ به کلم د دې گاډي نه ونزو خو میډ ول تسلی ورکړو دا ورته و چې موږ به د دې مشکل سامنا ضرور کوو دنه پس یو گاډي راشي د ووري صفا کول د پاره چې دوی دغه आवाज ووري نو دوی دلته ډیر زیات چغې شروع کړو دا आवाजونه کوي چې موږ د دې نه وباسا خو دا ډرایور د دې आवाज نه اوریدو او هغه د دوی سایډ ته تیر شو مخ کې لاړ شي چې دې سره میډ ډیر زیات غوسه شي په نومي باندې هغه نومي ته دا وی چې زه د نوکرې نه مخ کې یم او دا خبره ما سانه پټ کړې و نو چې نومي دا خبره ووري نو غم ډیر زیات غوسه شي او د دې دوه په منځ کې بیا بحث شروع شي او په دې کې دوه ورځې نورم تیری شي خو دوی د دې ووري قید نه وتل او دوی دومره مجبور شي چې د لوګي ختمولو لپاره به دوی ووره خوړه او سووره به ویل کړه چې لګي ډیر وبه به وسکلي خو داغه د وجه دوی ډیر زیات کمزوري شي او میډ د بهر وتلو کوشش کو خو دا ور دومره سخت وي چې هغه ماتول ناممکن وو او د شپې په ټایم کې د نومي حالت خرابېدو والا شو او داغه حالت دومره خراب شي چې هغه په وسه کې د گاډي سیټ رو باسي او د گاډي کړکۍ په ماتول شروع کی او میډ د دې د چاند کولو کوشش کو هغه ډیر زیات غوسه وي او اخر کار هغه د گاډي شیشه ماته کی چې اوس نورم خطرناک مشکلات راتلو ولدي او د نومي حالت ډیر زیات خراب شي او هغه د ډیر زحمت ډیر زیات چغې سوري شروع کی خودل ته میټ هم د حوصله ورکي او د ډیر مشکلاتو نه پس د میټ لور وشي اوس په دا دوانه د دې ماشومې خیال ساتي خودل ته د یاري خبره دادا چې دوی د دې گاډي شیشه ماته کړې ده چې داغه د وجه په دې گاډي کې یخني رو زیاتیږي او اوس میټ خپل لور روچته کی او خپل ځان ته جوخته کی چې د بدن ګرمواله دې ته ورزي او بل طرف ته د نومي پسترګو کې ډیر زیات یاري وي او هغه میټ ته و چې اوس موږ له سچل کول پکاري چې د دې ځنه باسو خو د دوی په دې گاډي کې شل ورځې تیری شي چې دوی ډیره په مشکل سره وره بخوړه او سووره به ویل کړه او به اسکلی خو ډیره ورځې پر داسې ناممکن و خو اوس میټم د دې وره ماتولو کوشش کوي ولې چې دوی سره اوس ماشومه ده او د دوی ځنه به دوی زر تر زر وزي چې هغه ماشومه د یخنۍ د لاس ډیر زیات جړل نو دلته میټ بغیر د سفروان خپل جیکټ وباسي او هغه نو می ته دا وای چې دا ماشومه په دې کې واچو چې د ګرموالي ورزي خو د دې د وجه د میټ ډیر زیات یخني کیږي چې داغه د وجه داغه بدن کار پریدي او داغه نه پس هغه ودشي په سبب باندې چې نو می پاسي هغه وګوري چې میټ اوسه پرود دي نو هغه د میټ د را پاسولو کوشش کو خو میټ را پاسې دونه ولې چې داغه په خوب کې مرګ شوی دی چې نو می دا وګوري نو هغه ډیر زیات او چاړي او اوس دا په دې گاډي کې یوازې پاتې شو او اوس دا وای چې اوس مال سچل کول پکار چې زره دې ځنه ځانو باسما ولې چې اوس هغه ته پساغشتو کې ډیر زیات تکلیف دی او هغه ډیر زیات کمزور هم شو او یخني دومره زیات شي چې نو می مجبورن د میټ نه کپڑے وباسي او په خپل واچي چې هغه ته ګرموالي وي خو دلته د یاري خبره دا و چې د سره د خوراک هم سونه او د لوګي د وجه د نوبي حالات هم ډیر زیات خراب دي او داغي دماغي حالات هم خرابېدو ولادي خو داغي باوجود ماغي د خپل لور به خیال ساتو او هغه کوشش کو چې زره ډیره لپاره ژوندې یم اوس د نومي په دې گاډي کې 24 ورځې وشوي او په ورځ باندې هغه وګوري چې نور راختل د نور رڼا په دغه گاډي کې راځي چې دې کې اچانک د نومي په مخ باندې د وبو یو ساس کې را پریوزي نو هغه ته دا پته ولګي چې کې دي چې دا وره نرم شوی وي او نومي چې په لاس باندې
وره راوکني نو هغه وره نرمه شوي وي چې دې سره نو مې ډېره زیاته خوشحاله شي او هغه زره هغه ځای نه وره ماتول شروع کي چې کوم ځای کې هغې د ګاډي شیشه ماته کړې وه. دې نه پس هغې کوشش شروع کړی وي چې لږ وخت پس هغه وره ماته کي چې هغه د خپلې لور سره بهر راوتي شي. دې نه پس هغه خپل خاوند میټ ته اخري ځل الوداع ووایي او خپل سامان راوچت کي او خپل لور نه کپړې ته وکي او د هغه ځای نه بهر راوځي. چې هغه څنګه بهر راوځي نو سم برفیله هوا لګي خو نو مې مخکې روانه وي او لږ مخکې تلو نه پس هغه راوغورځېږي ولې چې هغې کې د مخکې تلو طاقت نه وي خو د هغې باوجود هغه همت وکي او مخکې روانه شي او هغې ته د لارې اندازه هم نه وي خو د هغې باوجود هم هغه مخکې روانه وي او د غنټو سفر نه پس هغه یو هوټل وویني. چې هغه هوټل وویني نو ډېره زیاته خوشحاله شي. دې نه پس هغه هوټل ته لاړه شي او د هغه ځای نه هغه هسپتال ته بوځي چې هلته زر د هغې علاج شروع کي او دې سره دا کهاني ختمه شي. که ستاسو دا کهاني خوښه شوې نو دا ویډیو در سره لایک کړئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ.